روحنا القرآن روح لرقي الكائنات. روحنا القرآن روح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عَمَّ يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. سورة النبأ مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. درې آیاتونه درته وایمه. عَمَّ يتساءلون. ګورئ، عَمَّ میم باندې شد دی. په میم چې کله هم شد راشي په دې کې غنه کیږي. غنه د پوزې اواز ته ویل کیږي. ګورئ، عَم دې کې به غنه کوئ. دې کې ګوره مد کیږي، نو دې کې به د څلورو الفونو په مقدار مد کوئ. د الف مقدار د یوې ګوتې داسې عادي حالت کې خلاصول دي. عَمَّ يتساء حمزه به ښه صفا وایو. عَمَّ يتساءلون. لون دې کې به هم مد کیږي. عن النبأ العظیم. ګوره نون مشدد دی. نون چې هم کله هم مشدد وي، یعنی شد ور باندې وي، دې کې به هم غنه کوو. بس تاسو دوه قاعدې زده کړئ په دې دوه آیاتونو کې، نون مشدد او میم مشدد. په دې کې هر وخت کې د یو الف مقدار غنه کیږي. عن النبأ حمزه به ښه صفا وایو. عظیم ضا ډکه ویل کیږي. عظیم دلته به هم مد کوو، ځکه دا یای مده ده. ما تاسو ته تیرو درسونو کې ویلي دي، قاعدې درسونو کې، چې حروف مده درې دي: الف مده، واو مده او یای مده. په دغه دوه آیاتونو کې دا درې واړه قاعدې راغلي. یتسا دا الف مده شو، او لون دا واو مده شو، عظی کې دا یای مده شوله، الذي دا هم یای مده شوه، هم فیه. ګوره هم میم ساکن دی، دی میم ساکن کې غنه نه کیږي. که یو سړی داسې وایي هم فیه، نو دا غلط شو. هم فیه دې میم ساکن کې به غنه کله کیږي؟ کله چې د دې میم نه وروسته بل میم راشي یا با راشي. د میم ساکن نه وروسته چې کله با راشي، میم راشي، هلته به غنه کیږي. د دې نه علاوه که بل حرف راغلی بیا به غنه نه کیږي. نو دلته د میم ساکن نه وروسته نه با شته او نه میم شته، بلکې فا ده، نو غنه به نه کیږي. فیه کې فی دا یای مده ده. مخ خا دا ډکه ویل کیږي، تنبیه کې نه. فون دا هم واو مده دی، او دلته به هم د مد به پکې کیږي. دا اوس تاسو نننی درس او سره د اجرا نه